کوو چې نن تاسو د ورګزو مسلې دپاره موږ سدیځې ته راغلي یو هر کله راشو هر کله یې درته یو په دې جنتي خاورې باندې خبرې مشرانو صاحبانو ډېرې وکړې یقین وکړه مور کې ضرورت نشته خو بیا چې لږ د خبرو وضاحت ډاکټر صاحب تاسو ته وشي نو انشاءالله د ورګزو حالتو نه خبر وکړو ډېر وخت وشو تاسو نیو راغلي حالانکې د ورګزۍ فاونډر تاسو د کریډټ تاسو ته سي او د ورګزو کې کوم ویرنی روان دی که دا خرابېږي د الزام به په تاسو لګېږي ولې چې تاسو د دې فاونډر یو چې کله یو کس د یو شي مالک وي که هغه خرابېږي نو هغه الزام به اټومیټیکلي مالک ته سي بار خلق یې خود خرابوي پهله خبره ډاکټر صاحب د جرګې نه ماته معلومه شوه چې په امن و امان باندې دا جرګه نن را جمع شوي دی خو ډاکټر صاحب دوه قسمه امن دی موږ سره یو پازیټیو پیس دی یو نیګیټیو یقین وکړه ډاکټر صاحب چې کوم یو غریب عوام دفترو ته لاړ شي بالکل پازیټیو پیس زیرو دی هر یو سړی جیب ته غال وي بس که سټیل نه برابر وي که تلوکي وي خو مسله یې به چلېږي که غریب وي یقین وکړه ولدار څه نشي دی د نورې غټې بلوانې خو پرېږده ډاکټر صاحب امن مو ته په دفترو کې هم پکار دی امن مو ته په بازارونو کې هم پکار دی چې زه سبا کاروبار ته ځم چې زه په امن کې روان وم یو امن دا دی دا پکار دی چې نن موجوده کومې مینې ایم پی ای دی دا راغلي وی هغه نه دي راغلي ډېره بدقسمتي دی یا به مصروفیات وي چې دا یو امن دغو سره دی ډاکټر صاحب دویم امن چې کوم دی د مو سیکورټي ادارې و سټیټ سره دی هغه ته ویل شي نیګیټیو پیس هغه د هغو ذمهواري دی ولې چې د سټیټ په دې طریقې سره باونډ وي دوی موږ سره سټمپ پیپر لیکلی چې موږ تاسو ته امن درکوو تاسو د موږ خزانې ډکوو موږ خپل ټیکس ورکوو ورته څومره مدنیات دي دوی ورکې لاس دی په امن باندې نورې خبرې نه کوو نجي صاحب بس صرف مو دا دوه ریکویسټ دي مطلب تاسو ته مو یو فریاد کوو جانو صاحبانو خبرې وکړئ تاسو اوس هم د موجوده کوم الیکټډ ممبران دي تاسو ورنه زور زیات راسي موږ ته دومره پته لګېږي د تاسو نه ما لوی نه ما دی او دویمه خبره په ایجوکیشن وکړو نجي صاحب تاسو نه ما لوی ګیله دی یقین وکړه ډېر لوی فریاد درته کوو حقیقت چې د موږ مړونه دي اپریشیټ کوم یې درې کمونه دي امن دی ورکوي صرف اتفاق و اتحاد او بله خبره دی چې کرپشن نه کوي مطلب په خپل قوم باندې پیسه نه خلي نه مشر خلي بیا نه کشر خلي خو ډاکټر صاحب ما په 15 کمونو کې یو د ښځو کالج نشته آیا د ما خویندې سبق نه یي دې نه به زه پېښور یونیورسټي نو ته بیا یونیورسټي د انجینیر کالج دا ما یې مینې و ایم پی ای ته لغونه خو ګیله نه کوم چې ته ما ته یونیورسټي جوړه کړه میډیکل کالج جوړ کړه کم از کم که نه وي د ښځو کالج خو جوړ کړه بله ورځ مینا خان راغلی و شیخان ډګري کالج ته د مولا خیر ایجوکیشن منسټر دی اعلان یې وکړي چې تاسو بلډینګ ونسو ما ورځ مینا خان صاحب ورګزو دپاره راشه د کالج کرایه زه برداشت کوم خو راشه ته صرف ورته سټاپ راوله نوره څه څوره کرایه ارسي دا په معاش وه څه ما وله د ښځې ووټ کې لږې تعلیم یافته شي څه په دې علاقې کې امن راشي دریم به زه په خیل باندې لږې خبرې وکړم ډاکټر صاحب یقین وکړه پرون ما سره مشران راغلي وو حجرې ته میشتي وو از هسپتال کې ډېر بد حال دی یو کلس پورې که نور یې لرې ګو او څه نوکري راغلي دي ما خپل شیخان قوم دی په کار دی چې شیخان برتي وي زه په دې خبره نه کوم خو خبره به د ورګزو د غریب عوام کوو چې کوم غریب وي د چا حق وي ځان څه غو ته میلاو شي هغه نه څه 15 نوکري دي دی ورکې کړي دي ایم ایس ورکې سیستم ورکړی دی نه هغه باندې بس احتجاج وي دا هسپتال به بندېږي خو موږ ته ریکویسټ کوم چې دې کې د سلیسي کردار وکړه او ایم ایس ته ویه چې ورګزو ته عزت ورکړه چې کوم شی روزي غریب عوام ته ورکړه مین زرما ما که کم از کم ته دوره غریب کور کې دوړه د روژې کې څه خوراک کې مسخوتان پیداویږي نو بله خبره په خیل باندې راشه ډبوري ده ډبوري هسپتال کې یو امبولانس نشته ډاکټر صاحب د ما اپر ځپلی شوی عوام دی که زه یایم چې د هډکوارټر را وخیجېږي نو ما زړه د غاړې نن ډي پي او صاحب دی ناست دی دا ولې اپر ته نه خیږي ډاکټر صاحب دا د تاسو غلطین دی تحصیلدار صاحب غلطین دی چې تاسو لوی لوی خندانونه یو دي کور کله ورګزو کې د تاسو نه مې دي وزیر اعظم تاسو پېژني یو ډي پي او څرنګې اپر ته نه خیږي درې ورځې یا یو ډي سي څرنګې نه خیږي یا یو ای سي څرنګې نه خیږي دې کې خطبې خبرې دي ډاکټر صاحب یا د عوام د کوم ورګزو مشران دي که یونې دی که ایم پی ای دی که تاسو فاونډر یو که سبیکا کوم تیر شوي یا خو دا ورګزۍ عوام تاسو استعمالو ټول څه بس کونټې مو ته مجبور وي دا ورکا ورته مو ته محتاجي کوي او که نه وي دا خبرې د تاسو لاس کې دي درې ځل د هډکوارټر نوټیفیکیشن وشه د کومې مسلې دي دا ټولې د هډکوارټر سره جوړې دي ډاکټر صاحب سمبګه سر نه دلته اسمان کې جوړ کړی د کومه مو موجوده ایم پی ایس دی خو په الحال څه نوټیفیکیشن وشه بقي د مرج ازلا ولا دفتر یې لاړې د ما ورګزو دفتر یې ډاکټر صاحب ولې نه راخیږي اخر څه مسله دی درې ځل 16 کې نوټیفیکیشن وشه ډاکټر صاحب تاسو ورکې موجوده و نوټیفیکیشن یې سار شه 2019 کې وشه نوټیفیکیشن یې کینسل شه
اوس 25 کې سو خیله پرېږدي بیا وکړه اوس کوم موجوده یم پی دی زه ورکې رکاوټ نه خو ولې نه راخېږي تاسو ورکې رکاوټ یو دي دفترو کې د جرګې نه زه جواب غواړم تاسو د دفتر یې نه غواړو ورکوزو کې تاسو رکاوټ یو دي کې د کې څوک رکاوټ دي ډاکټر صاحب مو تاسو ته خواست کوم چې مو ته پازیټیو پیس نیگیټیو پیس دواړه پکار دي بلکې نیگیټیو نه مو ته پازیټیو پیس ډېر لازمي دی چې غریب سړی دفتر ته رسي لیز په ښې طریقې کېږي د کومې چوکیانې دي دې ته د چا حق وي هغو ته حساب میلوېږي که پولیس چیک پوسټ جوړوي یو غونډهګردي به راخستې وي د چا علاقه وي هغه دا سپورټ کې نه راخلي که لیز وي ډاکټر صاحب یو ښه کس به ورته وار شي هغه په نامې لیز وکړي د نور عوام که چیرې نه چیرې د کوم لیزونه ډاکټر صاحب کېږي امن سره لیز ډېر لازمي شی دی که دوی والا 5% هم د غریب عوام ته میلاو شي نو انشاءالله موږ د حکومت ټیکس ته ضرورت پېښ نه شي موږ د روډونو مسلې ټولې حل کړو د دوی درې ډاکټر صاحب ډېرې لازمي خبرې دي او په کار دي چې یو بله جرګه نه راوغوښتل چې تاسو مشران یو د یو اعلان زه دغه نه کړم چې یوت به در سره دا ورګزو والا انشاءالله د مو په قیادت کې شانه به شانه ډاکټر صاحب ولاړ وي صرف تاسو قدم واخلو یقین وکړه ورګزو کې ټول نظام تاسو په نس دی